قدرمند ناظرینو السلام علیکم. ځنې خلکو ته خدای پاک داسې ژوندې زړه او رسا ذهن ورکړی وي چې هغوی د ژوند کومه شعبه خپله کړي، په هغې کې ځان ته یوه داسې لار راوباسي چې په هغې لاره باندې نور خلک تلل د ځان دپاره فخر ګڼي. داسې خلک جینیس وي، داسې خلک د نابغه په نوم بلل کېږي. د دوی هر خبره روایت شي، د دوی هر کار تاریخ. راځئ چې نن مونږ د پښتونخوا د یو تاریخ ساز شخصیت سره لیده کاته وکړو. زما مراد دی عبدالغنی خان. غنی خان لیونی فلسفي، یو شاعر، یو لیکوال، یو نقاش او یو مجسمه ساز. السلام علیکم. تاسو نه ستاسو د ژوند په هکله تپوس کول هسې یو رسمي شان خبره ده. بهرحال مونږ ستاسو د ژوند حالات ستاسو په خوله باندې اورېدل غواړو. مونږ وړو زه د 15 کال وم چې مور مې مړه شوه، ولي خو ډېر وړوکی پاتې شو، او یو خور مې وه هغه هم باچا خانجیل کې وه، هغه چې هغې له رګونه نه وه له هغه دې وپانه کو مړه شو. بیا له هغې نه پس مونږ نیال وي ولي وو نیکه مې سل 57 کې هغه مړ شو. نو بس بیا مونږ داسې یو بورډنګ د اسلامي اسکول باچا خان جوړ کړی وو، هغه که خپل زامن ول نه راولم نو خلک بوچې د غریبانان زامن یو شان سکول کې دي، او دا خپل ښه سکولونه کې جوړې مونږ هم ول بوتلو پېښور کې اتمنزو کې نو سو یو خان ته یو کور بخلی بس هلته په ټکور به ناست و. مولانا حدیث او دا بلوغ المرام و اصل محاضر قرآن شریف هم بخاری او مسلم او مشکات او صرف او نحو دا ټول دا اسلامي منبر د باچا خان دا خیال وي دي ملا کوم، هغه وایي چې ملا په کار دی چې هغه دلته د ملیانو ډېر اثر دی. دا خو به هر یو شي سیاست اړخته و که نه، نو هغه چې انډیپینډنټ یو په خېټه موړي نو هغه حقه خبره به کولی شي. نو د هغې لپاره زه دا کې ورټومبلم. نو هغوی سره زه نه لس کال لسم مې ملته پاس کړو، بیا دلته کالجونه مې نه اخېستې اندې کړې نه سکولو. نو څنګه وړوکوالی خو ډېر تکلیف تیر شوی دی، کیسه کول خاصې وخت خو زموږ نه نوکران زامن زموږ نه ښه حالت کې وو، ډېر بد حالت کې مونږ هر وخت به وږي تږي او یخنی به هم کېده. درې روپۍ د میاشتې د بورډنګ خرڅ نو په درې روپۍ د میاشت کې هغوی څه راکول، څه راکولی شو او ډېر ارزاني شو. نو بیا هم څه راکولی شو. بیا مې کاکا د انګلینډ راغی، ډاکټر صاحب جنګ خلاص شو، هغه راغی. نو هغه بیا بابا سره خو مې جنګ منګو کړ ډېر وي، دا هلکان زندګي تباه کړ. زموږ د فیملي سره نور هلکان چې سره د ولي او د علي نو دوی خو یې واخېستل د دون سکول ته بوتلل. نور هم درې سوه پنځه نور دوی د عمر ماشومان وو زموږ خاندان کې، او زه چونکې بیا نهم لسم کې وم نو هغه وایي چې ده بوتلو څه ضرورت دی. زه بیا د جامع ملیې نه مې لسم پاس کړ، او بیا هم هغوی واخېستم بل کالج نه اخېستم. نو دلی ته لاړم، هغلته هم دغه وه غریبانانو هغوی سکول سره پیسې بنوي کاري سره. ډاکټر ذاکر حسین زمونږ دغه وه پرنسپل وو، او داسې زړې مڼې بنگلې به واخېسته قرو الباغ کې، هغې کې به مونږ ناست. اوس خو ډېر عالی شان عمارت جواهر لال ولا پله کونو کروڑونو روپۍ ورکړې، اوکلا کې یو ډېر زبردست اردو یونیورسٹی جوړه کړې ده او وخت کې اسنو. نو هلته زوم یو کال هلته بیا عربي مربي خو ما دلته ویلې وه، داسې به مې ویلې لکه پښتو چې وایو یا انګریزي چې وایو. نو هغه هلته چې لاړم نو هغه عربي کتاب هغه استاد چې راکړو نو هغه ته سبا له ما ټول به وره نو هغه ما ته چا بیٹا تم سکھاون کو اسلم جرج پوری نو ہسٹوریو نو مشہور نو هغه به خپل تاریخ لیکو، ما به لکان ته عربي خو له خپل کلاس ته. بیا د امتحان پر ورځ باندې باچا خان تار و چې راشه کړي دی ارجن دی خدای وار مې خطا شو. په بد ورځ باندې همدغه شان ته امتحان مې پرېښود، امتحان ته یو ورځ نیمه پاتې وه. نو چې راغلم دلته وي چې دا بچه سقو بغاوت کړی دی، او امان الله خان سال جب رالیږلی چې ما سره ډاکټران نشته او سټیشن بیررز او فرسٹ ایئر او بالکل میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہے فوج کی نشتہ. نو مونږ شپږ ډاکټران روان شوی دي، تیار شوی دي. ډاکټر صاحب مشر د ډیلیګیشن مونږ دوه دیرش تل لاله کانو د کالجونه ولا روخ کړو ټول فرسٹ سیکنډ ایئر والو. نو سو خدا افغانستان سرداران زامن نو سو دلته دې خلکو نظم پکې باچا خانه فرق کړو
لس زر روپے دا یو زوی ما وتے اس گڈریم زمانے تے پوس ما پوس نہ کو بس زوال ہاں ما گجی من اٹھین میں نے گو کو فرسٹ ایڈ میں دا کور دے رہا لے جوڑ کر لے پٹے تھڑل سٹریچر بھی کہ دا سی بس زخم چتا دا سی بڑے ہر سم کڑل میں پھر گیا نو پاسپورٹ نہ را کول نو دا ری پورے بن کر چمان لہن کوٹے تلاڑ بیا کوټه ته بابا ولاړ ورته چې تر هغه موږ سره شنه کې ډیر شاو موږ بدل دلته کې د دې نه موږ به هم سړی ولي ګو دې قبایل ته او ممند کې چې سره تورنګ دې نه د انګریشته دارم دی او مشم نه خپل مم دې نو د ممند له خکرو کې نو تا بیا په تخ کې نو نو ورته چې زه د خپل تخ د پاره د یو پښتون وینه یو ساس کې وینه ته یو د کفر ګړم او بس به لته لاړ شم نو بس هغه بیا نه مشن پاتې شو میں مت جامع تلاش ہوں بس ماں ستیا گھر میں شروع کر میں نظم یہ چت نظم جامع ہر تلاش ہے میں نہیں ملا کے گم بیا کاکا میں تو چھ پردا سے جن تک بولا خراب کرو خوش اس پہ آخر خوش دکی میں لنڈن تے لے گل نل تھی میں ملا کر لے گل اگسروں میں کال یو نیم سره مخ هغه ماته سخول مول نه خپل ته خول ول ټیسټ مې نیو ټیسټ مې نه ټول مره ته خو ما بار به کو ته یعقوب هغه ماته چې یعقوب ما و یوسف هغه به جوزف نو بیا دا غږ نه بیا پاسپورت واشه ول ډیډ ماستر صاحب دوت ما ډیډ ماستر په لاس لیکري دا سرټیفیکټ چې دلته سم پاس کړی دا فلانه فلانه جو به ول ورته دا دی غری په هغه زو د امریکای یو یونیورسيټي اکسپټ کړم دلته کیمیکل انجینئرنگ پہ کلاس کی تر جوڑ چلے تک بابا میں خیال چلا ٹول زمین دا وطن دا سیزن چیزوں دا پینگان را مٹیریل روڑے وغیرہ تک فنش کنگ لے رہا کہ نو اگر وچ دی ہر یو قصب دے خپل خاندان نه یا دی خپل پختنو کی یو لکو لیگو ڈاکٹر صاحب یو زوی ٹریننگ لو لیگو ما دراستا اخورا تختی دا اما تو تلاش تر چلے تک نسو خبر چ تر پہ کارخانہ سو نو روپے لگی نچ ددی سو چل دے دا وچ خو اسنا دن خزو ودا خدای په والو جی نو غزلړ امریکای ته کالج کوم اې کما یو سو کار تر کړل ا دغه چې اخري پریکټیکل سه پاتې شو نو بیا ما ته کړین چې دان مې دا زبط شو ټول پم پم خلکو چې چا سره وي غوي بس کیناستل په غوي خو چې زلړ ختم شو دي نو ټول خاندان الکان گیر شو خور مې یو سکول کې ګره شو انګلند کې ڈاکٹر صاحب یہ ویلور پر ڈر پشاک اسکول کے گیرا شو زیا پاکسفورڈ کے گیر شو امریکہ کے گیر شو دوشان سے ٹول منگا در پدر وہ خیر اگر ڈاکٹر صاحب بچوں زمانے دو کال مشروم ہو اگر بیا ایم ایم کرے ہو بیا بیرسٹر شوم ہو نہ اگر سے کوشش مشو کا مور پیرنگ گیا ہوا جی پیرنگ گیا نہ کہتا خو دغه وتا یعنی خوزلو کو نغرا غیر اور سی خواته می اشتیا غل تک مال د کور نه خط نو حساب نه اس نو علی دې تکلیف کې مغو مر تر کو ولما پرنسپل هغه د کالج بار فوج کې نو کړ کړم یونیورسيټي کور ته کې سو یو د یونیورسيټي کډټ کور نو بیرس کې بو سی د ما غل کان سره کپټیا کې و ډوډیا خورا او جیب خسر بیراله په پیرا کولی د کاری نه بیرا کولی بیا چې درالم دلته نه مې واپس کړو ته بیا هغه تر دې چې مې هغه جان نو هغه مال په لګي شان رولې کړې زه په لندن تر رسیدې شم بس او ما ته چې مړه دا کورس خلاص کړ بیا راشه او دا دی خو ما ته دا اوس نه کې چې ما باندې تکلیفونه تیر شو لګي تندې نو ما سر دې خپل کورس زم کلی تا البته په کور را جمع کوم دی او کالی جره برا غونډه کوم نه کوه زما کې مې بس بیا براشم کورس هم خلاص کوم کورس هغه پریکټیکل چې سره پاتې شو نو تیوریټیکل خو مې ټول خلاص کړو نو هغه چې اسرائیل مې دلته بیا باچا خان لیدول لاړم دلته کې خلکو شکایتونه ورته کول چا به ته پیرنګانو جامع غوندې چا به ته ټوپې په سر را پسې خدای خیر من ګرالې وتره هټ والی په سر نو ته بابا ته مخ په سر درس چې په سر نو تاسو ولې خو پکې بیا ما سره ډیر خو خو یو کرنل لمن اخر کې سره غشته په هغه په دې پټو تټلم راتلم به درون کې نه پپا کار مجر کې چې سندخانانو په شان ته په اسمان ټټ ټ دیکھو کټ کټ دیکھو وي دا یې جوړ کړی یا زم ډیر تنگ شم او ویم ران تنگ شم بچا خان ته خطونه ولیکل دې دې مړ پر سم رواج نه پیګو دا دې هغه چې زلاړه ما غره ما نه ټیکټ می کټ واښ ته دې جوای لا لولې چې ودا زو زم ما ټول امریکا نشو دې او دې وړو کې لګلم
بدنګ هم لایف هم نو چې وړونه مور مړه شو امور مې ډیره عجیبه حالت کې مړه شو خو بادشاه خان خپل هغه سوانه مرې کوم لیکلي دي ملا ته چې د کټه تو شو بس ځان آفر کړه د په دې نو ته مړه شي دی او بچ شي نو بس هغه مغه وکړه نو په سبا له هغه نه جوړه شو زه بچ جوړ شوم په درې مورځ د کټه پاسې ته مو هغه لاړه ګورله نو ما دا نه منل دی خود به دا خبرې کول خو چې بادشاه خان بایوګرافي کې مې ولیده نو بیا ما هم منل نو هغه بیا زه لاړم جواهرلال سره یو کال هلته وم الهباد کې بیا دا بهار درس کوي کړه 1935 کې نو هلته هېڅ انتظام نه و هغې کې 75,000 خلک خو ګورمنټ منل چې مړه شوي دي خو ډېر خلک مړه وو او هېڅ د ریلیف انتظام نه و د هسپتال نو سټریچرز نو اوس خو هر سال ګوله لاړې شي که نه خو پیرنګانو وخت د هندوستانیان دقسې پراته وو زخمیان مړه کېدل نو ډېر پقار شو او خصم غصهناک وو هلته یې ډېر سخت تکلیفونه وکړل چې بس راغی نو زه خو جیل ته روان یم دا لور وایم درا دغه ورځو کې د سویسو 1500 کال وو هر به داسې یوویشتو دویشتو ما نو موږ ته ویل چې ما تاسو له ټیګور یونیورسټۍ کې انتظام کړی تاسو دواړه به هلته ځئ نو بس موږ دواړه هلته لاړو بیا اخوا کالج کې د چې کو داخل شو زه هم زه لاړم جرنلزم زما مضمون نه درد کوم نو هغه مالې یو مضمون هغه استاد راکړ ما به یو ګنټه کې خلاص کړم مې کولی بیا به ټولو داسې خوشې ګرځېدم خدای څوک کړم ټیوټر زموږ شو پرسن ټیوټر زما د اندرا نو هغه د آرټ کالج پرنسپل وو آرټ کالج کې هلته ټیګور وو یو میوزیک کالج وو یو پینټنګ وو یو کالج آف ډانسینګ وو یو د سکلپچر وو نو ډېر هغه هم خراب حالت کې وو هغوی کې دا کچه کوټې وې هغې کې بوسې د پاسه پې سفر وو ماران به پکې ګرځېدل نو هغه بیا زه تنګ شوم خوش باسې ګرځېدم نو هغه پرنسپل ته ورغلم یو ورځ مې زه څوک وم چې څه کیه کوه خو دوه درې ورځې ورغلم نو ما یار دا خو په لیونه ولیدلم ما وې ښه ده نو بیا هغه آرټ کالج کې یو د هغوی استاد و یو سکلپچر استاد و نو بس هغه سره زما دوستي شان شوم زه هغه سره یو ورځ هغه سټوډیو ته لاړم نلته سټوډنټان ناستو د خټینې سیزن مې نه جوړول ډېره ښه خټې والا جوړه کړې وه بندېدارانو ما هم راواخیستل لږ شان په میز مې کېښوده وه چین دخمې جوړ کړه که چارمخ کې خوسه مې ترې جوړ کړی وو داسې مې دوه درې سیزنه جوړ کړل نو هغه هغوی هغه پرنسپل ته وایي چې ته راشه دیالک کې خو څه چل دی نو هغه چې راغې نو هغه ته چې دا خو ډېر دی ګفټر دی او دا دی هغه دې خو دته المه وایه بیا نور هغوی به موږ به چې په پکنیک یا څه باندې بدلون دا اوچ رنګونه به یې راواخیستل ټولو ځان سره استادانو ملکانو ځکه چې پینټنګ مینټنګ سامان خو هم نه شوړي نو هغې باندې به سکچنګ میچنګ کوو دا کریان که نه کوم چې اوس زما دلته کې هغه شوي دی هغه زما هغې باندې کوم زه خو مکس کوم کریان او کله نا کله آیل کلرز کنی کریانز او پوسټرز ټول زه ګډوډ استعمالوم نو دا هغې پته نه لګېږي دغه ته آرټسټانو ته چې ګوري ورته نو هغې کې بعضې افیکټس پکې داسې چې هغه پوسټر کلرس کې نه شي راتلی ځکه چې هلته ما کریان استعمال کړي خو خو یو دوکه شان دی چې څه کوم نو نو هغه بس بیا دا هغه ځای نه راغله ما شانتینیکېتن بیا یو څه موده پس یو کال پس مې بابا راغی د جیله را خلاص شو نو هلته راغی د هغې پر زه بیا د هغوی د یونین صدر وم نو هغه جنکو هلکانو ته ډېر لوی هغه سړکونو باندې ورته ګلونه جوړ کړل او دغه جوړ کړل او میوزیک کالج جوړ ورته هغوی ورته ټول دا سازونه غنګول د ټیګور د ګډې دی ورته جنکو هلکان ټول وو ډېر خوشحاله شو بابا خو چې وردې ته راغی نو ګاندھی جی ته وویل چې دغه ځای زما د زوی دپاره ټیک نه دی او ټول بنګالیان وي تور تور دی غني په کې دا سپین سپین د ګلاب پسې به ښکاري وي ویل ټیک جگہ نه یې مې غني کړي وه ټیک نه یې خیر بیا جی پرنسپل واپس راغ ور دیتا و گاندھی جی ته وچ دنګ ته پرې دا داسې لکه نه 50 کال کنه در راغلې ټیګور مله خط ور کړو چې پرې کړې چې دې آرټیست یو د غشیو د استاد نوم بو شیو خو با با مې وچ ک د سور رنگ په کاغذ لګو کښینه ولګو نو د هندستان په دنیا کې به سفر اخلا شي نا گاندھی جی ته ټیک ته خان صاحب بس نو دوړو بوډا گانو وچ بس مزال تا نو زمسلم نو بیا بابا مې چې ته ترو کارخانې ته لاړ شو هغلته کې خپل پریکټیکل کې سخت لا سکه جی
نزداغ دینا تر یو کارخانه کې لاړم نوکر شوم. هغه کوم ځای وځي کارخانه؟ ګولا ګو کرنا تیو پی کې و. سیتاپور ته نږدې و، د کوم د شه جواهر لال خزه شه کوم کې و. نو هلته زه نه لس کاله وم، نو هلته سوپروایزر شروع شوم او بس هغه سوکې ته لاړم. چیف کیمیسټر ما ورسره انجینیر هم و، داسې دواړه شوم، کیمیکل انجینیر هم دواړه یم. نو بیا هلته کوم نو بیا دوی دلته تخبیه کې عامل جوړو. نو هسې زما کې دا کیوریاسټ کې وچ یاره پښتانه به انډسټریل لیبر شیک نه به شي، او څنګه به دوی کوي، او دوی به څنګه هومنی ډسپلن، دوی خو داسې خوددار شان خلک دوی، ملک به دوی کار څنګه کوي. نو دغه کیوریاسټ کې د وژنې هلته مخر ډېر ښه پوسټ به و، ډېره تنخواه هم ډېره وه، د دې پنځه سلو چند پنځه چند والته خو زه راغلم، د عامل مې هم جوړ کړ دلته، یو زوم به یو چیک وه مې د بلی سر نه روغ کړ، پیرنګان نیولی وه، جنګ روز وې چې د عامل شروع کړ. نو هغه خو جرمن سټیزن و، نو بس ما هغه دواړه شروع شو ته نو جوړ هم کړ. نو کله نه کله به کښېنه تو خندل مې هم ځان پورې، ځکه چې څنګه ډاکټران چې وو نو هغوی خو نټ او بورډ کې فرق نه شو کولی. هغوی په دې نه پوهېدل چې اوس په تخبه کې خو سایډنګ هم نشته چې هغې باندې زیاتی د ریل هغه ډبې ودرېږي، خو یو لاین تللی دی اوس دا مشینري به کوزه کم ځای نه. خو خیر مردان کې مې یو سایډنګ صحیح کړ، نو هغه هغه سټیشن ماسټر ته وی خو بیا کریز نو بیا هغې له مو هغه کرین جوړ کړ دلته په هغه د اوسه پورې ولاړ دی، په هغه پاټلۍ د پاسه مو لګوه. یو درې دغه هم ګډز هم داسې ولګوله، مېسکم په پولي واچوله. بیا د هغې هغه سي یو ټوکړه د هغې څلور څلور ټنه شپږ شپږ ټنه به وه، دلته کې دونی بټون نه غټه لارۍ نه وه، هغه بس په چلونو ملونو مونږ هغه اوس.